ورزم تانی تا دغی سچو و سر ملاو دیتا زما سر ماخام کلک خبر کری دا زما دلتا هم ورد طلباو گل تو پوری دا مکتیانو گیری دا دیویستی دی دا پیٹیای دی غندگانو مال دا غندتوب چلم رازی مال تپوسم رازی صرف انتظامی والا لاخ پلو انتظامی مدد ونا کو نئے پیٹیای والا تاسو مواری بس بار بار تو کو دے بپاس کو چھ کلک تپوس تے جیرو دا پگڑے سانے دے اللہ الرحمن الرحیم نانا یو افسوس نا خبر دے ڈیرا دا غم خبر دے چھ یتے مرگرے گورگورے چوک کے دا اللہ پا قربانی دا وسنی منتخب ایم پی اے شفیع اللہ خان محبوب شاہ او مونږ چې والا کم زبردست شکست ورکړی د کاشف کمال عدنان او څه دلته څه کسان راغلي وو د الله په کور یې حمله کړې ده او اتفاقا دلته تبلیغیان هم موجود وو په هغې هم ګزارۍ کړي دي او جالې هم ماتې کړي دي او زمونږ دلته د قرآن یادونکي طلبا چې دي د هغوی باندې هم حمله کړې ده او ګزارۍ پرې کړي دي د یو ملګري نه خو پکې ګیره هم ویستې ده باقاعده کاشف کمال چې د شفیع الله خان زویره غونډګردی کړی دا آسیم شعیب هم ورسره مونږه وسره ورسېدم الله را ورسولم د خپل طلباو له د خپل شاګردانو له خو بهر حال مونږ به یو قانوني لار باندې وس بزو تاړې دا خبره کوو ان شاء الله تعالی په قانوني سایډ باندې بمونگا انتظامی تحفیل کو او یو خبر ہم ستاسو نوٹس کرا ولم ما اکرام اللہ صاحب ددی زگی اس ایچ او دے زما سره رابطہ وکړه او زمواری واغستلا چې زب دلته حفاظت کوم اس پم نه کیږي زما د مدرسې په حمله کې متعلقه اس ایچ او منوال نه زب سبا ڈی پی او لم زم او ک انتظامی زما د دې الکانو تپوس ونه کو د الله د ریکور تپوس ونه کو نو غره خپل سوشل میډیا ویم زه د خپل پګړی تپوس کولای شم زه د خپل ګیره او د طالب تپوس هم کولای شم زه دې کلو صاحب ته مې اوس وته واتس اپ هم کوم چې دا سې چو دې پوهه کچې کله ذمہواری والی نو به دې حفاظت کړي د جمعه به دې زما د طلبو حفاظت کړي دا وسه حق لک ملاو دې وس دغه دې ودره خپل کار کړي زه وزم تانې ته زماره واړه والے شوی دي زماره طلبا والے شوی دي الله په کور باندې حمله شوی ده هلته ټول پول شوی دي تبلیغین والے شوی دي او خود سرکار په نگرانی کې والے شوی دي زه اپیل کوم دای سو چوری به شپې شپې کې بدل کړی شي زه ډی پی او تم درخواست کوم او سبا به جرګمارم ورزم چې دا سړی پوهه کا چې زما سره رابطه وکړو ذمہواری واغسته به د خپل ډیوټي څنګه نه کړی به زما لکان څنګه والے کېږي زما مفتی نه ګیره څنګه وسته کېږي او دوی غونډاو تم ویم ګوره یا ساتي که انتظامی سو نکړه به به زما سره ذاتی خبرې به به باس کو زه به ستاسو زور غورم اسې مم دره جنازه د اسلام آباد نه وستې به به دوانه باس کو ان شاء الله وس رواني تانې ته خټول د جمعیت ور کرانو ته ویم د مدرسو چغې وهې د جمعات د حفاظت چغې وهې نن ستا په لمن کې دلته په جمعات باندې د الله په کور باندې د پی ټی آی غونډاګان بدماشان حرامین دلته حمله کوي او څوک یې د تفوس نشته خمه خبر کړي قدم وس اخلم او دلته ورزم تانې تا دغه سچو سره ملاو دې ته زما سره ماخام کلک خبره کړی دا زما دلته وګوره د طلباو ګری ته وګوره د مفتیانو ګری دا دی وستې دی د پی ټی آی دی غونډګانو مال د غونډتوب چلم راځي مال تپوس هم راځي زه صرف انتظامی والا لاخ پلو که انتظامی مدد ونه کو نو پی ټی آی والا تاسو مو وره بس بڑ بڑ کو کو به بپاس کو چې خلک تپوس د ګیرو د پګړې څنګه دی ان شاء الله باس پکو د خیره خو زه یو قانوني لار اختیاروم دا غې نه بعد به خبرې کو ان شاء الله تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله اکبر کال وسو کړو روان کیږي توش کړو یو کس راشي تکړه وکلا یو سٹارټ تخا دغه غونډاګانو بدماشانو کم پلارانو نیکونه چې هغه منتخب ایم این اے محبوب شاہ هغه منتخب ایم پی اے سلیکٹڈ ایم پی اے شفیع اللہ خان
او دغه شان دا وسنی تحصیل کې کاشف کمال دی او که څوک چې پته نه لګي د دغې عاصم شعیب او د دغې ټولو په نګرانۍ کې دا غونډهګردي شوې ده دا بدماشي شوې ده دا الله د کور بې حرمتي د رمضان المبارک د دې مبارکه میاشت کې شوې ده یقینا ډېره د افسوس مقام دی ډېر د غم مقام دی چې نن د ډېر پښتانه ودري او د الله په کور باندې حمله کېږي نن د ډېر پښتانه ودري او د قرآن په طالب باندې لاس رسېږي زه به څه ویم زه به تاسو ته څه ویم غیرت مقام دی چې نن ستاسو په یو ستاسو په ځمکه د الله په کور باندې حمله کېږي او تاسو د چا کمبلې راښکلي چا خو مونږ ژوندي یو د مدرسې محافظ مولانا فضل الرحمن ژوندی دی نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر انشاءاللہ انشاءاللہ مخت ساس سر پلان کی تھی واس من مقام تا ہے کرال انشاءاللہ دل تفل اوا رپورٹ درشتو ساس رگے لگتے بعد میں